الله الرحمن الرحیم. ګوره محترمو، منګه مقدمه او مقدمې کې هفته اقسام شروع کړو. کله چې ماشوم منګه په مثال اجواب و ناقص باندې پوه کړو، د دې نه پس په دې منګه محموس ته راولو. نو څنګه چې په هغې کې موږ ماشوم ته ووایو چې ګورئ د دې مثال تعلق چې کوم دی نو فا کلمې سره دی او د اجوب تعلق او عین کلمې سره ناقص تعلق لام کلمې سره دی. اوس دې ته به دا ووایو چې بچې د دې محموس تعلق چې کوم دی نو د دې فا عین لام کلمې د درې واړو سره د دې تعلق دی. ورته به ووایو که چېرې د فا کلمې په مقابله کې حمزه راغلې وه نو دا به محموز الفا وي. محموز الفا دلته کې لکه مثال ورته ورکړو اماره، نو اماره بر وزن فعله، د فا کلمې مقابله کې حمزه راغی نو دا محموز الفا شوله. که چېرې د عین کلمې مقابله کې حمزه راغلو، تعالی بر وزن فعله، د عین کلمې مقابله کې حمزه راغی نو دا محموز العین شلو. او که چېرې د لام کلمې مقابله کې حمزه راغلو نو دا به محموز اللام وي. لکه فراء تعالی بر وزن، نو دلته کې د لام کلمې مقابله کې حمزه راغی دا څه شو؟ محموز لام شلو. نو او په دې باندې بیا پوه کړو چې د محموز تعلق چې کوم دی نو فا کلمې سره هم دی، عین سره هم دی او لام سره هم دی. چې د فا کلمې مقابله کې حمزه راغلو محموز الفا، د عین کلمې مقابله کې حمزه راغلو محموز العین، او د لام کلمې مقابله کې حمزه راغلو نو محموز اللام. نو دې طریقې سره ماشوم په دې باندې پوه کړو او د محموز چې څومره مثالونه هغه ورته وروړو، په دې کې ورته څوک وه اجرا به ورسره کوم دی نو پکې وکړو.